السلام عليكم ګرانې مینهوالو، په دا ویډیو کې به زه تاسو ته وښایم چې څنګه تاسو کولی شئ یو تاریخ، یعنی هجري تاریخ، هجري شمسي تاریخ و عیسوي تاریخ ته واړوي، یا عیسوي تاریخ و هجري شمسي تاریخ ته په ډېر اسانۍ سره واړوي. ګرانو ملګرو، تاسو زما چینل سره سبسکرایب کړئ، د بل آیکن باندې کلیک وکړئ چې تاسو ته بیا هر ویډیو په وخت ورسیږي. ملګرو، تاسو د افغان چینل حتما درسره سبسکرایب کړئ. ملګرو، په ویډیو شروع کوو. تاسو ته به زه ډسکرپشن کې یو لینک واستوم، هغه اپلیکیشن په باره کې چې ملګرو هغه افغان ډیټ کنورټ په باره کې، دا اپلیکیشن دی ملګرو. دا اپلیکیشن چې کله تاسو ډاونلوډ کړئ پلی سټور څخه، نو بر به داسې یو صفحه تاسو ته راوړي ملګرو. په ډېرې اسانۍ سره تاسو دلته کولی شئ یو تاریخ ولیکئ، او تاسو دلته درته واړي دلته ملګرو. تاسو دلته هجري شمسي عیسوي ته اړه، که چېرې عیسوي و هجري شمسي ته اړه وي، هغه په ډېرې اسانۍ سره به تاسو اړه وایسئ ملګرو. زه به تاسو اوس پوښتنه ملګرو، زه غواړم چې عیسوي تاریخ و هجري شمسي ته واړم ملګرو. زه به راشم دلته به نن دغه تاریخ ورکړم چې نن د 2022 کال د جنوري د میاشت چې دوهم تاریخ دی ملګرو، دا بیا دلته بیا تاسو دلته نوشته کړئ ملګرو. دلته به راشئ په کنورټ ډېر باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو تللی شئ ملګرو، یر 1400 مونت لسم میاشت او ډیټ ولسم ورځ ملګرو. وی تاسو دلته سې چې په ډېر اسانۍ سره دا تبدیل شو ملګرو. دلته سې دلته سې په چیر غواړي چې دا هجري شمسي وه حسابي ته واړوي ملګرو. تاسو کولی شئ په ډېر اسانۍ سره واړوي ملګرو. د 1400 سلیکټ کړه ملګرو، ته ویل دلته سې لسمه میاشت به زه سلیکټ کړم ملګرو. لسمه میاشت چې دلته به راشم انسان ملګرو، واره به کوم شلم تاریخ ته ملګرو. تاسو دلته لسې د 2022 مونت اوله میاشت جنوري ده، او لسمه ډېر ده، یعنی لسمه ورځ. په ډېرې اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې یو تاریخ او بل تاریخ ته واړوئ ملګرو. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي ملګرو. زما چینل حتما د سره سبسکرایب کړئ، او په دا بل آیکن باندې کلیک وکړئ، بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي.